دلوی او مهربانه خدای په نامه درنو لیدونکو سلام، سهار مو په خیر. هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ښه سهار مو پیل کړی اوسئ. نن سه شنبه ده، څه باندې 2 بجې شوي دي او تاسو د شمشاد مرکزي سټوډیو د کابل څخه د روم ښار سهارنۍ ټولنیز او تفریحي خپرونه په ژوندۍ بڼه زما حشمت ستانکزي او زما د همکارې مرسل ځاځی په کوربهتوب ګورئ. مننه کوم د خپل تخنیکي ټیم او همکارانو څخه چې زموږ سره په خپرونه کې همیشه مل وي. تاسو لیدونکو هم مننه. هیله من یم چې د نن ورځې هغه موارد مو چې په خپرونه کې راټول کړي دي ستاسو د پام وړ وګرځي. نن د ساینس او ټکنالوژي نه په ګټې اخیستو سره د سولې، آرامۍ او سوکالتیا په برخه کې څومره مؤثرتیا لري په دې خبرې کوو. دغه نړیواله ورځ ده چې ساینس او ټکنالوژۍ نه څنګه استفاده کولی شو د سولې لپاره، او په مشخصا په سولې خبرې کوو. ښاغلی سید قیاس سیدی د سیاسي چارو شنونکی به راسره په دې برخه خبرې وکړي، څنګه کولی شو که څوک فیسبوک کاروي، که څوک په یو رسنۍ کې خبریال وي، که څوک د دین عالم وي، که څوک د مکتب یو ښوونکی وي، که څوک حتی یو ټکسي چلوونکی، کراچۍ چلوونکی وي، آیا موږ تاسو هم په خپل وار سره د سولې په راتګ کې خپل رول درلودلی شو که نه؟ په دې ورسره خبرې کوو. ګلالي ماشومان مو راغوښتي دي، یو سینماګره د سکایپ طریقه به راواخلو، او همداراز وروستۍ برخه کې عبدالقدیر مطفي د قانون وزارت ویان به راسره په سټوډیو کې مېلمه وي. هیله ده چې ټولې برخې راسره تعقیب کړئ. کابل ښار نن یو څه متفاوته دی. د نوي ښار یا شارناو هغه تاریخي سینما چې له 40-50 کاله کمه زیات څخه ده د شارناو په پارک کې جوړه وه، هغه ویجاړه سوله. ځینې غبرګونې له ځان سره درلودل. همداراز د کابل ښار د افغانانو کې کومې تیږې چې ښوي د افغانانو سیمه کې هغه موټرې چې بیلول، هغه نن سهار موږ چې راتللو هغه تیږې لرې شوي دي. زه خوشحاله شوم خو بیرته دغه د مخابراتو وزارت مخې ته د پارک سره بیرته 2 چک پوینټ ډېر غټ جوړ شوي، دروازې جوړ شوي چې دا به ګڼه ګوڼه نوره هم زیاته کړي. نو داسې موارد دي، او د ټولو نه مهم موضوع ده چې بیا وروسته پر خبر کې په روښتو باندې خبر کې او موج را روان دی چې نن افغانستان ته را رسیږي. د بارانونو هوا تر راتلونکي شنبې پورې ډېرې زیاتې یخېږي، خو موضوع څخه بهر نه شو. موضوع مو ساینس او ټکنالوژي څومره د سولې برخې مؤثرتیا لري، فیسبوک څنګه وکاروو، ټویټر څنګه وکاروو، مکتب او پوهنتون رسنۍ کې څه رول ادا کړو چې د سولې برخې مؤثرې واوسي. نو په دې خبرې کوو، او مېلمه به هم په همدې راسره بحث وکړي. مرسل هم راغلې ده سټوډیو ته، او ورکوم مرسل ته. سلام شه، سهار دې بخیر شمت. خې مننه دوستانو، د ما سلامونه نیکی هیلی هم مونه. هیله منده یم چې روغ او جوړ اوسئ. نن ورځ مو هم ښه پیل کړی اوسئ د تل په څیر، او هیله لرم چې دغه ورځ تر پایه پورې تاسو باندې په خیر سره تیره شي پرته د کومې ستونزې، او انشاءالله چې په پای کې یې هم ښه لاسته راوړنه ولرئ. نو تاسو سره په خپرونه کې لکه څنګه چې حشمت هم اشاره درلوده، پر مختلفو موضوعاتو باندې به بس ولرو، خبرې اترې به ولرو. نو راسره ملتیا وکړئ تر 9 بجو پورې. درانه مېلمانه به هم راشي خپرونې ته، او کوم موضوع چې پر غواړو پر دې موضوع خبرې وکړو، ساینس، ټکنالوژي، هر څونه چې حشمت مخته ځي هماغومره سهولتونه رامنځته کېږي، هماغومره لارې را لنډوي. او د دې تر څنګ د موږ تاسو د اسانتیاو دپاره ځینې لارې چارې را پیدا کوي، خو د دې تر څنګ به خپلې البته بعدې اغیزې هم پر ځوانانو باندې ولري، په ټولنه باندې ولري، او د دې تر څنګ پر خلکو باندې به یې ولري، په ماشومانو باندې به یې هم ولري. خو څنګه کولی شو د ټکنالوژي څخه په ښه توګه استفاده وکړو، او ټکنالوژي څونه مؤثره ده د موږ تاسو په ژوند کې؟ حشمت، دا سمه دی چې د ټکنالوژي د پرمختګ سره، د البته ساینس د پرمختګ سره داسې څه راوتي دي چې لارې لنډې کړي دي، اته تر دې چې پخوا به د یو هیواد نه بل هیواد ته خطونه لیږل کېده، اما اوس یوازې یو تلیفون راواخله چې کریډیټ پکې اوسي، هر چیرې زنګ وهلی سي، حتی تر اروپا او امریکا او ځینو نورو هیوادونو. دغه لارې ټولې رالنډې سوي دي، او د دې تر څنګ پر مختلفو برخو کې هم دغسې چې موږ تاسو وایو لارې لنډې سوي دي. د ساینس په برخه کې کړنې کارونه ترسره سوي دي، خو بعدې اغیزې هم لري. پخوا مینه، دوستي، محبت، صمیمیت دا به ډېر زیات و، اما د ساینس او ټکنالوژي په راتګ سره دغه ستونزې رامنځته کړې دي چې مینې، محبت، دوستي، صمیمیت، مهرباني دا ډېر راکم سوي دي. دا هر څه د موږ تاسو په لاس کې دي. موږ نشو ویلی چې دا ټول د ساینس ګناه ده او د ټکنالوژي ګناه ده. دا هغه څه دي چې خلک یې مصروفه کړي دي. حشمت، که چېرې فکر دې وسي، خلک
خلک پر دغو موضوعاتو باندې ډیر مصروفه شوی دي چې دوی همیشه په تلیفون کې مصروفه وي، په تلویزیون کې مصروفه وي، یا هم په نورو کارو باندې مصروفیږي. نو دا د دې سبب شوی چې بالاخره خپلې ستونزې هم را پیدا کړي. بالکل، مشخصا په دې غږیږو چې دغه ساینس ټکنالوژي په استفاده سره څومره د سولې برخې اغېزمنتیا درلودلی شو. پروسه دوه لسیز کې ټکنالوژي ساینس ډیر زیات پرمختګ کړی، دوه درې لسیز کې موږ ګورو چې کوم حد ته رسیدلی دی. اوس په نړۍ کې یو ډیر زیات شمیر خلک په افغانستان کې دوی فیسبوک کاروي، ټویټر کاروي، واتساپ کاروي، او آیمو دغسې ورته نور موارد، ګوګل ته ځي، یوټیوب ته ځي. دا چې د نړۍ دغه ستر انقلابونه اوس تغییرات حتی کمپاینونه د همدغه ټولنیزو رسنیو یا د ساینس څخه په استفادې ټکنالوژۍ څخه په استفادې کېږي. بنان راځئ چې که فیسبوک کاروو، دلته په افغانستان کې ډیر زیات شمیر خلک فیسبوک کاروي، څنګه وکاروو چې اغېزمنتیا ولري؟ په سولې کې کنځلې، یو بل طرف ته کنځلې، تخریب، مخشوش کوونکې خبرې، دا ګټه نه راځي چې داسې یو څه ولیکو، داسې یو څه ووایو چې اغېزمنتیا ولري. مقصد اوس په دې غږېږو چې ښوونکی، د دین او عالم، یو عادي کس څومره کولی شي سولې په برخه کې اغېزمن واوسي؟ بله حشمت، سمه ده چې د سولې په راتګ سره د دې هېواد هر وګړی حق لري خپل نظر ورکړي، هر وګړی کولی شي چې بالاخره په دې برخه کې کار وکړي. هغه البته دا د هر چا هیله ده، حتی د دې هېواد یو ماشوم هیله هم همدا دی چې بالاخره هېواد ته سوله راشي او په امن کې پرته د جنګ، پرته د انتحار او انفجار نه ژوند وکړي. خو مسؤلیت د موږ تاسو همدا دی چې باید په کچېرې دا د ساینس له لارې، د ټکنالوژۍ له لارې، یا د فیسبوک او ټویټر او د نورو له لارې کولی شي د خلکو سره شریک کړو. د یو عالم دنده همدا دی چې په جومات کې، هغه ځایونو کې چې د ټکنالوژي پرمختګ نشته، د غل لارې هم د خلکو سره شریک کړي. د یو ښوونکي دنده دا ده چې په ښوونځي کې خپل زده کوونکو ته د سولې په اړه خبرې وکړي. د یو ژورنالیست دنده دا ده چې د خپل رسنۍ د لارې دغه موضوع د تاسو سره شریک کړي. حتی د یو مور پلار هم دنده دا ده چې په کور کې د سولې په اړه خپل اولادونو او ماشومانو سره دغه خبرې وکړي. خو کله چې ټکنالوژي ته راځو، کله چې موږ تاسو وایو چې ټکنالوژي پرمختګ کړی، فیسبوک او ټویټر او ځینې نور اجتماعي رسنۍ رامنځته شوي دي، د دې له لارې ځینې خلک هم شته دي چې حشمت په دې برخه کې تخریب کوي. مثلا د داسې موضوعات را واخلي چې هغه بالاخره ستونزې را پیدا کړي، یا هم د شخصیتونو په اړه بدې خبرې، او د سولې او د سولې د راتګ په اړه ځینې داسې خبرې لیکي چې باور کوي چې حتی د لوستلو نه یې ښه دی چې راځئ هغه مثبت برخې ته هم فکر وکړو. که چیرې سوله راشي، موږ تاسو به په امن کې ژوند وکړو. هغه کسان چې د سولې مخالف دي، هغوی د چا خبره هغه څه چې لیکي، څه چې وایي، هغوی به هم بالاخره په خپل سر وخوري او وایي چې نه، د یوازې په ما باندې نه کیږي، دا د ټولو هیوادوالو او د دې تر څنګ د نورو هیوادونو هیله هم همدا دی. کله چې افغانستان ته سوله راشي، دغه نور ګاونډي هیوادونه به هم آرام شي، او کومې ستونزې چې لري هغه ستونزې به حل شي. نو زه فکر کوم چې که چیرې دین عالم د هر پنځه وخته لمونځ په وخت کې، حداقل دغه مقتدیان چې لس وي، پنځه لس، شل، دېرش، یا څومره زیات وي، لاخه دوی وي فقط وایي چې راځئ د سولې لپاره دعا وکړو. په هره دعا کې مې سوله شامل اوسي، نه تنها د افغانستان لپاره بلکې د ټولې نړۍ لپاره، بیا بالخصوص د اسلامي هیوادونو لپاره چې هره ورځ د نړۍ په ګوټ کې، فلسطین دی، که په عراق کې دی، که په سوریه کې دی، که په هر بل هیواد کې دی، هر ورځ د افغانستان په سلګونو کسان په شهادت رسیږي، ښځې کونډې کېږي، ماشومان یتیمان کېږي. دعا وکړو. څومره به ښه وي چې استاذ کله چې تختې پر سر ځي، دغه د بسم الله الرحمن الرحیم پر ځای تر څنګ البته دغه سره زمیمه لاندې ولیکي چې سولې یا سول دته دعا وکړو، ولیکي حداقل بالخصوص ابتدا دورې د ماشومان ته د سول په اړه یوه جمله وویل سي. څومره به ښه وي چې موږ تاسو په یو موټر کې سفر کوو، سولې نورې ناستې دي، یو سلام ټول ته ورکړو، وایو چې راځئ د سولې لپاره یو خیر دعا وکړو، لکه څنګه چې سفر دعا کوو. دا به څومره ښه وي. یو مشر، سپین ږیری، قومي مشر، دغه جرګې چې کوو وطن کې، ښار بازار کې، راځئ چې یو ځل د هر مجلس کې وایو چې خدای ته سوله راولئ، خدای په دغه نړۍ کې سوله حاکمه کړي، اسلامي هیوادونو کې سوله راولئ. دا ټول هغه دی. بیا راځئ چې فیسبوک کله سهار فیسبوک وځو، دې پر ځای چې خپل عقدې پهپالو هلته شخصي عقدې، چا لایک راکړه، چا کومنټ راکړه،
څوک توهین کو څوک تحقیر راځي چې سولې پاره یو څه ولیکو، یو آیت شریف د سولې پاره ولیکو، د سولې پاره یو حدیث شریف ولیکو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه څه د سولې پاره، د ارامتیا لپاره، د اوربند لپاره کې دغه پاره یو څه ولیکو، دا بلاخره نور شیر کوي، نور سره شریکو. نو راځي چې موبایل نه استفاده کوو که انټرنیټ نه که ټکنالوژي نه، داسې یو څه وکړو چې هغه د سولې لپاره اغېزمن واوسي، د ارامۍ لپاره. سولې موضوع کله یادېږي، دغه یو عمومي سوله دی، او دا چې د کور کې سوله، په ټولنه کې سوله، په دفتر کې سوله، ارامتیا، سکون، د دې لپاره یو څه ولیکو. بله، واقعا پر دغه موضوع باندې دوستانو ستاسو نظریات هم واورو، او تاسو کولی سئ چې اړیکه ونیسئ او خپل نظر هم د موږ سره شریک کړئ، او د دې تر څنګ دغه موضوع د رنسار فیسبوک پاڼې له لارې هم تاسو سره شریکه سوې ده. تاسو کولی سئ هلته هم ورسئ، کومنټ موږ ته پرېږدئ، ستاسو کومنټونه به هم د خپرونې په لړ کې ولولو، او ویلما به هم پر دغه موضوع باندې خبرې وکړي چې ساینس او ټکنالوژي څونه ګټور دی، او د دې تر څنګ د سولې په راتګ سره څونه کولی سئ د لا ښه پراختیا ومومي او ټکنالوژي پرمختګ وکړي. هغه لری واټونه، هغه لری البته هیوادونه چې د موږ تاسو نه لري دي، څونه کولی سي چې موږ غو سره ورنږدې کړي، څونه کولی سي چې دغه دوستي، صمیمیت د خلکو دوستانو ترمنځ زیاته کړي، او د دې تر څنګ څونه کولی سي چې د موږ تاسو د راتلونکي دپاره، د راتلونکي نسل دپاره، د هوښیارتیا او د دې چې هغوی مثلا څونه ذهنیت پرمختللی سي، څونه کولی سي چې ګټې ولري. او موږ تاسو ځوانان باید د دې اجتماعي رسنیو څخه یا هم د ساینس ټکنالوژي څخه څنګه کولی سو چې ګټه پورته کړو. سمه ده چې ټکنالوژي په افغانستان کې ډیر زر راغله، او هغه فرهنګ، هغه څه چې باید مخکې موږ ورته آمادگی نیولی وای، هغه آمادگی مو په مکمله توګه نه وه، هغه ذهنیت مو د ساینس او ټکنالوژي په برخه کې ډیر زیات نه و. سید اشمت چې په افغانستان کې ټکنالوژي شته، د ټکنالوژي نه استفاده کیږي، ساینس نه استفاده کیږي، د مخابراتو وزارت لرو چې هغوی هم البته په مختلفو برخو کې کار کوي د همدې دپاره. اما دا چې څنګه کولی سو چې موږ هغه لرې واټونه چې دي، مثلا پخوا په ښوونځیو کې موږ د ټکنالوژي څخه ډیره کمه استفاده کوله، اما اگر استفاده هم کېده ډیره محدوده وه، په یو اداره کې به یو تلیفون و. اوس په هر ښوونځي کې د دې دپاره چې مثلا واټونه راکم کړي د نورو ښوونځیو سره، البته دوی کمپیوټري صنفونه لري چې د کمپیوټر زده کړه کېږي، او انټرنیټ و، دغه مسایل شته دي چې کولی سي چې د نورو هیوادونو زده کوونکو سره هم دوی اړیکه ولري، ارتباطات ولري، د درسونو په برخه کې او په مختلفو نورو موضوعاتو کې. نو هغه واټنونه یې راکم کړي دي، خو راځئ چې د دغې ټکنالوژۍ څخه په سمه توګه استفاده وکړو، په غلطه توګه نه، په سمه توګه. یو دا چې دا د ګیمونو راتګ مثلا په هیواد کې دا هم البته ستونزې راپیدا کوي، خصوصا ځینې داسې ګیمونه راغلي دي چې حتی د خلکو ترمنځ ستونزې راپیدا کړي دي، د خلکو دپاره حتی روحي رواني ستونزې هم راپیدا شوي دي. اړیکې راخلو 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس، څو اړیکې راخلو تر هغه چې بلې برخې ته ځو. سلام، سهار مو په خیر. السلام علیکم اکبر جان، تاسو نن سهار په خیر؟ مننه ورور. موږ په عادي اړه خبرې کوو چې څنګه د ساینس، ټکنالوژي، فیسبوک، ټویټر یا هر یو بل موږ تاسو په خپل وار سره تر خپل حده توانه ظرفیت پورې مسؤلیت لرو د سولې په برخه کې. ستاسو نظر؟ دا ډېر اکبر جان، او په دې باندې باید ټول دغه د افغانستان وګړي که که آرام خپل
کاروبار باندې بوختې شو څو د کور نه وټای نه شي د چا جنازه ته ځای نه شي څوک واده ته ځای نه شي مننه ورور غږ د قد وصل شو مننه مفهوم واخص کور ودان رښتیا هم دغه مشکل دی دغه سوله کچالو پیاز نه چې دوکان دلار شي پیسې ورته 15 دقیقه واخصل شي قربانی غوړي حلیزل غوړي تلاش غوړي دغه ورسته شل کلونو کې بیا مشخص په دلاس کلونو کې ډیر حلیزل او شموګ د سوله علي شورا کې قربانی ورکړي د دین علما مو قربان سول شهیدان سول خبر اعلان مو په شهادت ورزدل ځوانان مو ولاړل امنیتي سرتیر مو زی یعنی د سوله لپاره یو وخت یو زمان درته شته خو موږ ډیر زوریدل درې سلور لسیز جګړه شوی د نور وای چې زر سول راشي یو بل د ضرورت قصه وکړه باور کړی چې په کلی اطراف نه په خارو کې خوب آسی مسؤونه نه یو 14 انفجار چسپکی ماین ځانمرګي بریدونه په ولایتونو ولسوالۍ کې خودسری عملیات دي هوایي عملیات دي بریدونه کې کله جماعت بمباری کله مدرسه بمباری کله کور بمباری کې اشتباهان تقریبا چې وسله والا شي کورونه موزي وګرځول شي جنگ کې جنگ کې والوانه بشل کې جنگ کې د خوانه هغه خوانه ارت خوانه ملکیان تلف کیږي بل دا چې باور که د خانان خپل عادي نارمل ژوند لري خپل کاروندو ته خپل زمکو ته نشته للی چې لار شي اتر مدز کې نو کسول راشي دغه موضوعات به ټول وي د کار زمينه برابر وي جنای جرمونه به نه وي یا به کم وي او د چې هر څو پارامې سره ژوند کو نو راځي چې هر لمانځه کې دعا وکړو قران عظیم شان تلاوت چې کو دعا وکړو ماشومان باندې دعا وکړو تهجد لمونځ ته کسان چې دعا وکړو خیر هر څه کې حکمت وي کله دغه دعا وي قبليږي حتما قبليږي خو که زلک ځان سره پدې کې مې حکمت پروت یاو دی او دایمي ثبات او سول لپاره دعا وکړو او مشخصا باندې موضوع دا چې فیسبوک کارو ټویټر کارو هر بل ټکنالوژي لار غوړ کو نو پدې کې باید د سول لپاره حل ځلې وشي بله دوستانو تاسو هم کولای شئ چې اړیکه ونیسئ او د اړیکې شمیره د سکرین پر مخ باندې ګوري کولای شئ په همدې شمیره باندې را سره پاړي کې شئ او د دې ترڅنګ پر ساينس او ټکنالوژي چې د سول په برخه کې څونه موثره ده پر دې خبرې کوو ور به شو به هم اوریدونکو او لیدونکو کی تاسو سلامونه واخمه په خیر هلو بل ورو سلام سهار مو په خیر د تاسو څنګه کلمه دې وښوده چې دې خبره وکړه او دا په څنګه ورو دا ځای دلته تغییر کړه دقت وصل کیږي وسې شو څه دې ویلې هلو وسې دا غږ دې اورو مهرباني وست لك سي شو ته و او رو مان تاسو ډیر څه نظر ورکړه تاسو منځای بو خه ان پاس وکاروي او خه نظرونه ولیکي اسلامي bale الو اورو خه پار سره تړي کې پریش ولا نو دبرو رمضان غالو رښتیام زموږ تاسو یو یو کوچري خبره کزلې کوم فیسبوک کې یو تل کې یو بل کې دا 0 لک میلیون خبرې کې دا په مقابل لوري باندې هم تاثیر کولای شي خو حق د سوله په کترو کې نه کې په عقدی باندې نه کېږي موږ متاسفانه زموږ ځنې شنن کې خدای شي ودی حکومت ځنې وایندویان باندې نه وکړي کوي کنه ګور داس اساس وخت دلته سوله خبر روانه دي په دوه کې یا څه کې دلته عقدی خبر نه کې تا څوک ما څوک هغه په تا باندې دلایل لري ته په غو باندې دلایل لري هغه تا نه مني تا غ نه مني نو د چوس خبر سوله خبر ته سزا رات دی خو مخالف دله حکومت نه مني حکومت وي چې موږ ولا غوي د سکو غوي د سکو غوي د سکو د سیالات کې یو منفي خبره کول شي چې درزونه را ایجاد کړي د خبرې متزلزل اجازه چې حداقل ورستي دمر قرباني مرګ دائم باندې الفاظ کې الفاظ متغیر کو الفاظ من نرم کړو تر څو پر د سول لپاره زمينه برابر شي بله به هم دوستانو تاسو کولای شئ د موږ سره په خبرونه کې اړیکه ونیسئ خپل نظر مهم د سول او ټکنالوژي په برخه کې شریک کړئ کچې نظر مو درلود نو پر دې موضوع باندې به د ملما سره هم شمت خبري وکړو او ورسره د غینه بیرته راګرځو دوستانو خبرونه بیرته راګرځو موږ سره پات شئ خره خلاص درنودونکو سهار مو په خیر رون سهار ګوره یا په سول خبرې کو دا ربط هم ورکو چې ساينس ټکنالوژي نه د سول په راته کې څومره موثره ګټه پورته کولای شو یو ځوان یو خون کې د دین عالم یو خبريال یو فیسبوک کارون کې دوی ټول څومره د سول په راته کې خپل رول او اغیزمنتیا درلودلی شي خغلې سید قیاس سیدی را سره په سټوډیو کې میلمه دی سیدی سره ستړی مشي سهار مو په خیر تاسو په خیر دغه زیات مننه پوښتنه به داسې پایل کړو سیدی صاحب چې آیا ساينس ټکنالوژي د یو هیواد د سولې پر اتاک باندې ښې اغیزې کولی سي او کنه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته سلام او درنو لیدونکو ته مخکې لدی نه چې دې پوښتنه ته جواب ورکو
زموږ د ولس ډېرې وخت په تیارو کې ساتل شوی. هغه خون کې چې دته په خونځي کې درس ورکړي هغه ته هغه واقعیتونه نه دي ویلي، ځکه خون کې د یو څه تعریف لبل چا زده کړي او میخانیک زده کړي. هغه پیښورین ورته ګوټه وي، دا ګوټه کړی دی، ګوټه مار دی. نو موږ ته په صنف کې همداسې ویل شوي چې ساینس څه شی دی، ساینس هغه علم دی چې په تجربه استوا دی، دا یو برخه ده. ولې دلته منفي ټکي لري دا خبرې چې خلک ورسره به په تضاد کې اوسي، دا یو برخه ده. ولې د ساینس لوی تعریف باید خلکو ته وشي، د کایناتو هر اړخیزي مطالعې ته ساینس ویلی شو. زموږ ښوونکي باید په دې پوه شي چې ساینس یوازې دا نه دی چې ته په لابراتوار کې او تجربه وکړي، بلکې ساینس علم دی د کایناتو هر اړخیزي څوبودي د هر اطراف نه ده. د دې مطالعه او هغې ته په دقت کتل شي، دي فواید شي، دي ګټې شي، دي اغېزې شي، دي او د دې منفي اړخونه شي دي. نو دا هغه څه دي چې موږ باید د ساینس په معنا پوه شو چې ساینس په کل کې علم دی او معلومات دي، او د پرمختګ لپاره، د آرامش لپاره، د هوساینې لپاره د دې څخه باید کار واخیستل شي. دا چې له بده مرغه دلته په نړۍ کې منفي رقابتونه رامنځته شوي دي او یو انسان د بل انسان لوړخ نشي زغملی، یو ټولنه د بلې ټولنې یا خودخواهی ځان غوښتنه، نو دا هغه څه دي چې بیا یې د ساینس او ټکنالوژۍ نه په منفي اړخ کې ګټې اخیستې دي چې هغه د انسان وژنې او د انسانانو د فلاکتو هلاکت بای شوي دي. نو راځو دې ته چې که د ساینس نه مثبت اړخ او ټکنالوژۍ نه مثبت اړخونو کې کار واخیستل شي ډېر ګټور دي، ځکه دا ساینس او ټکنالوژي ده چې مونږ یو بل سره وپیژندل، یو بل ته مو سره مو اړیکه پیدا شولې، د ژوند په هر اړخیزو برخو کې مو پرمختګ رامنځته شو. په خابه چې یو څوک لیوه ځای بل ځای ته، نو په کومه واسطه به ته، په کومه وسیله به ته خپل خطونه او خپل لغه به د کبوتر او د کوترو په واسطه لیږل، او یو بل لیدل، یو بل پیژندل، دا خو نو بیخي په خابه جاندیده سړی ټول خلک به ورته راتله، هغه به ډیر پوه سړی، ډیر عالم سړی به. دا تجارتان ته به خلکو په خوا ډیر ارزښت ورکړه، ځکه دوی تجارتونه کول، اروپا ته بتله، مثلا استرالیا او نور مختلفو ځایونو ته بتله. ولې اوس د ټکنالوژۍ په مرسته بدون د دې نه چې څوک چې تلل شي، د فیسبوک له لارې، د مسنجر له لارې، د ټویټر او د مختلفو تلویزیونونو له لارې هغوی یو بل سره تماس او اړیکې درلودلی شي. نو په اقتصادي برخه کې هم دې ډېرې پرمختیاوې راوړي دي او خلکو ته هوساینه رامنځته کړي. او ستاسو پوښتنه چې د سوله، نو که چیرته دغه وسایل چې ستانزي صاحب ته اشاره وکړه، چې فیسبوک دی، ټویټر دی، تلویزیون دی، نورې مختلف ټکنالوژیکي وسایل دي، دا مثبت وکارول شي، نو دا د سولې دپاره ښه پیغام ورکولی شي. یو ښه استاد، یو د ښه ذهن خاوند، د ذهني تنویر لپاره د دې وسایلو په کارولو په مرسته باندې د خلکو اذهان تغیرولی شي. په مسجد کې یو ملا امام چې کله ناست وي، هغه ته لکه زموږ ستاسو د وطن په سطحه به وي یا نور نړۍ کې، خو چې ډېرې څو سوه کسان ورته ناست وي، کنه دې نه خو اضافه نه وي. ولې د تلویزیون په مرسته مونږ څومره دنیا ته خپل پیغامونه رسولی شو، لکه ستاسو دغه سهار برنامه، مثلا دغه دیني لارښوونو برنامه چې ډېری کورنو کې افغانستان کې داخله کوي، او د مثبت لوري، د ملي یو دیدلوري تاسو خلق تور کوي، نو دا دی برکت دی. یو دیني علم په مسجد کې ما تاسو ته ویل چې 200 کسان ته ویل، هغه دیني علم چې تاسو تلویزیون ته راغواړي او هغه خلکو ته فکر ورکوي، د سولې پیغام ورکوي، نو دا ستر لاسته راوړنه ده چې مونږ او تاسو په ورځني شهیدانو سو. او بل دا چې زه یو ژوندۍ مثال درکوم، ما یو مجله یو وخت چاپ کړې وه د سعادت په نامه باندې، یو ټولنیز شورا و زموږ، نو هغه یې زر ګړې مونږ چاپ کړې وې. نو که تاسو چې شپږ سوه بیې توضیح شوي، درې سوه یې لا اوس هم پاتې دي توضیح، نو هغه بیا پخوا به چې مجله کې یو مقاله د چا ولیکل شوې، چا مجله درلود، څومره مهم. ولې اوس فیسبوک یو پوسټ کې، یو صفحه باندې یو پوسټ کې په میلیون انسانان ګوري، نو دا د ټکنالوژۍ پرمختګ دی چې پیغام زر رسیږي، خلک زر پول کې د او زمونږ په ټولنه کې غټه ستونزه ده چې ذهني تنویر د دې کمې دی. د نورو ټولنو په پرتله موږ ډېر وروسته پاتې یو. هغوی کې مشکله شته، ځکه هغه خلک چې برقدرتونه دي، زبر ځواکونه دي، ټکنالوژي کې پرمخته تلي، او هغوی انسان وژنې کوي، سټیټ ټررزم یا دولتي ترور کوي، نور دولتونه ترور کوي، یو خو دا هغه افرادو ترور دی چې لکه موږ او تاسو چې دلته ترور کیږو، وژل کیږو، برناقه، دا خو
ام ډیر ناوړه پدیده ده او بوګنون کې حالت ولی نړیوال دولتونه تر کې بستس ادارای سیستم او حکومتونه او حیثیت او ابرو ټول منځوړي نو که دا غو ذهن په دې خلاصي چې د څه لپاره د منفي رقابت د انسان په اساس خپل دی وامه نو د ام جنس په اساس بل مونږ نور خلک وژنو مو که د دوی ذهني تنویر لپاره د ټکنالوژي په مرسته د ساينس په مرسته د همدغه رسنیو په مرسته د هغوی د ذهني تنویر لپاره کار وشي یعنی دا فوق العاده مثبتې اغېز لري او مثبت بله سید صاحب یو بل څه دغه ما مخکې هم ویلي چې سوله خو طبعا چې په دننه راځي چې انسان کاتره وایي کیانه وایي یو بل تخریب کړي خراب کړي اوس دغه وضعیت کې مونږ متاسفانه ګورو دغه وضعیت په ټولو کې اوس رسنیو کې چې ګورو په ګردي میزونو شیانو کې د سولې تخریبوونکې خبرې کېږي د ځینو اشخاصو لخوا په ټولنیزو رسنیو کې هڅه کېږي چې منفي شیان ولیکل شي دغه څومره کولی شي د سولې خبرې برعکس خرابې طرف ته بوزي اوس څه باید وشي څومره حکومت څومره هغه نور اړوندارې دغه موضوعات باید را کنټرول کړي چې په رسنیو کې په فیسبوکونو کې منفي تبلیغات ونه شي برعکس دې لپاره چې کمپاین سولې ته سولې تخریبېږي ګورې او دغه دی چې وایي الناس والا دین ملوکیم خلک وایي د خپلو پاچایانو په ادیانو د هغوی په لارو روان دي د هغوی په تګلارو روان دي له بده مرغه دلته هغه رهبري چې کومه ده چې د سولې دپاره کار وکړي د عامه ذهنیت د روښانتیا او د هغوی د سمون لپاره کار وکړي چې دلته خلک څنګه سولې ته لیوالتیا پیدا کړي دلته حاکمه نقطه په سیستم کې دلته او یا هغه په اصطلاح چې مخالفین وایي چې مثال اویا فیصده موږ سره مزکه حاکمیت دلته دغه حلقه چي ده محدود حلقه واخواته چي ده دوی ټول د خلکو ملوکان دي نو مشران دي نو دوی منفي حرکتونه کوي چې د سولې په خلاف اقدامات لکه جنگ جګړه منفي تبلیغات یو بل ته ناوړه په اصطلاح ټکی کارول هغه واجی اصطلاحات کارول او هغه د جګړې ادبیات دوی کاری په ځای چې د سولې لپاره کارو کې سولې ځ ادبیاتو کاری دوی خشن ادبیات کاری توهینی ټول انسانان د سې چې خپل ایست خراب لیدل دغه هغه ته خراب خبر کول غوړي یو ټکی چې زه په دغه د بشري حساب سره ډیګنیټي ورته یي حیثیت دی او چې برو د نړیوال چې د بشر حقوق ادارې څومره رمسته شوی د حقوق بشر خبرې کوي د خود د حقوق د جدار نور مسائل دا ټول د حیثیت موضوع د ډیګنیټي موضوع دا چې ته یو چا دغه کې تخریش کې بل مقابله غم همدغه ټکی کاری یعنی دغه شی خبرې چې څوک په دینت کې چې سوله متضرر کوي هغه نو د تاریخ مختورې دي خلک واغه پوي چې د څه هدف دي چې دي اوس په دې نظام کې ډېرې د سینمګړتیا وې دي چې هغه باید ویل شي خو صرف د دې په خاطر مونږ تاسو غږ نه کوو چې دا د نظام د شړېدو باعث نشي زمونږ د بې نظامۍ او د بې حکومتۍ هغه ترخی خاطرې لیدلې چې په وایي ملسیزه کې نو مونږ یو چې یاره خیر دی که څو منحوسې څیرې څو پردیپالې څیرې څو غربي ټامیان هغه څو هغه پردیپاله کړی چې یا پار کې نسي اخواته د بل چا د واک لاندې دي دا به لري شي دا به په وخت زمان سره خلک به وپیژني خلک به د ګروان ته لاس ورواچي خو اوس اني ازرار رمست نشي چې هغه درې چې خدای نه کړه دا نظام لنګ نشي مونږ تاسو به سرنويست شو نو به د تا تلویزیون نه به د ما د راتګي نو دا ټول مسایل دي نو خبره ده چې د سولې پر ضد خبرې کول د اسلام پر ضد خبرې دي انسانیت پر ضد خبرې دي د افغانیت پر ضد خبرې دي د خپل هوار او د خپل مملکت د خپل اغاسته او د کائنات پر ضد خبرې دي نو موږ باید ټول هڅه دا وکړو چې د سولې لپاره د دغه ټکنالوژیک وسایل څخه کالو سپیکر دی په مسجد کې اکه فیسبوک دی اکه رادیو دی اکه تلویزیون دی هغه که نور داسې څه دي چې رسنیز وسایل دي دا باید مثبت وکړو او دا مونږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې یو څوک دی او ښه کار بنسټ کې دی نو د دې ښه کار بنسټ تر رستر قیامت یعنی تر څو چې دا کار چلیږي ثواب دې سړي ته رسیږي چې دې بنسټګر فلانې یو خکر دی یو خ فکر بنسټ خود ولی که څوک یو موزیر کارو کی او خراب کارو کی یو غلطه پدیده رامسته کی مثلا جګړه مثلا جنگ مثلا یو پولیس یو ځکه ونړی مثلا یو ځکه سرک ونړی
نو هلته څومره ضرر چې خلکو ته رسیږي ولس ته رسیږي، ته مثلا پل ورانې او هلته خلک به بېخیل نشي تللی، هلته شاید چین وي یا دی چې موټر به نشي تللی یا دی چې هغسې په کپرک باندې راځي، نو د دې ضرر او د دې زیان تر څو چې دغه خلک متضرر وي هغې ته عذاب رسیږي او حالاته دې ته پوښتنه کوي. نو موږ باید خلکو ته هغه څه وایو چې څه واقعیتونه دي، څه قرآني ارزښتونه دي، څه اسلامي ارزښتونه دي، څه انساني ارزښتونه دي. او دا الهي ارشاد دی چې وایي چې لما تقولون ما لا تفعلون، هغه څه چې تاسو خپل نه کوئ خو په خپله په هغې معتقد نه خپله په هغه کړه نور خلکو ته ولې وایي. دلته ډیری خلک چې کله سټیج ته راشي، کله میز ته راشي، کله سپیکر ته راشي، خلکو ته هغه څه و چې ده په وجود کې نه ښکاري. نو خبره داره چې سړی باید هغسې ځان وښي څه خل چې دی دننه یو څه خل چې واقعیتونه یا حقیقتونه او هغه اسلامي ارزښتونه دي، انساني ارزښتونه دي او د سولې راتګ دی. او ته چې پردي بچي جنگ ته تشویقې، تاسو خو چیرې هم د سړی ونیل چې خلکو ته هغه کړی چې زه مخکې هم تاسو راپسې شي راځي چې ورځو، ولې بس نور تشویقې چې جنگ دی دا دی او دا دی او دا دی او دا دی او دا دی، خپل هم قرار ناستې بچي هم خلک ناستې، ولې دا ناپوه اولس دا نه خبره ولس له واقعیتونو له حقیقتونو نه؟ دوی خپله نه دي لوستي، دوی خو اورېدلي هر څه. سړی چې خپله ولولي شنیدن کی به ودمانند دي، دا هغه یو دغه دی وایي موسی شنیده او محمد دیده، شنیدن کی به ودمانند دي. موسی علیه السلام وایي اورېدلی او غږ، او زموږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم خپله تللی او د معراج د خپل هر څه واقعیتونه یې په خپلو سترګو لیدلي. نو اورېدل وایي د لیدلو سره فرق لري. نو دره چې زمونږ د غولس مطالعه نه لري، خلکو دوی ذهنونه کاڼه کړي ړانده کړي، او ولدی ته نه ګوري چې دا صاحب چې ما تشویقوي مخ په جګړې، مخ په جنگ، مخ په ویرانې، مخ په خرابۍ، او زوی کور کې قرار نازدانه ویده دی، زوی کور کې ناست دی، خپله ناست دی. لیډر رهبر هغه دی چې خلکو ته وایي راځي راپسې، او دوی خلکو ته ذهنیت داسې ورکړی که زه مړ شم هر څه به وران شي، تا دې خدای ډېر زر مړ کړي چې دا وطن آباد شي، دا وطن جوړ شي. د تا دغه تخریشوونکې خبرې دې باید شوي دي. اکه پارک ناست که اخوا ته بخصوص افغاني حلقه کې داسې خلک ما ونه لیدل چې هغوی خپله ځان قربانۍ ته ورکړي او نور خلک ځان پسې کړي. ولې دلته دغه خلکو د ذهني روښانتیا لپاره به موږ تاسو په ګډه کار وکړو چې دا منحوسان وپېژني او د دوی په خبرو تیر نه وځي او هغه څه دوی په خپله وګوري څه چې خدای رسول ویلي څه انسان. بله سید صاحب، کله چې یو هیواد ته سوله راشي او د سولې په راتګ سره به څونه د خلکو ستونزې حل شي او څونه به ساینس او ټکنالوژي لا هم پرمخ لاړ شي؟ سوله خو ارزښت دی، سوله خو ژوند دی، سوله خو آرامش دی، سوله خو هوساینه ده. سوله ده چې انسانان ژوند کولو ته پرېږدي. که چېرته سوله نه وي، د یو چا دماغي سکون نه وي، روحي سکون نه وي، د هغه اقتصادي سکون نه وي، د هغه ټولنیز سکون نه وي، نو هغه به کله د دې لکه مخکې ما تاسو ته ویلي چې ورزش که سړی ورزش ونه کړي او هغه خپل وزن کم نه کړي نو د هغه دماغ کار نه کوي. او دا ورزش کله کېږي چې کله ته سوله کې اوسې، او بل درې چې د ورزش په کولو سره انسان هغه دماغي آرامش ته رسیږي. نو کله چې ذهني سوله نه وي، د اجتماعي ژوند د یو چا خراب دی، اقتصادي ژوند دی خراب دی، د هغه فزیکي حالت خراب دی، روحي حالت خراب دی، چې د دبلیو چو د تعریف له مخې د دغه ټکي چې ما ذکر کړ چې یو انسان یو څوک په فزیکي او روحي اقتصادي اجتماعي او په روحي لحاظ سره هغه په بشپړ روغتیا ولري، به دې ته موږ روغتیا ویلی شو. یوازې دا نه دی چې یو سړی ناروغ نه وي، دا د روغي. اوس ډیری خلک یو څوک ګوري روغ جوړ دی، خبر نه وي د په زړه کې څومره وینې پرتې دي. دلته یو چا تکلیف ورته پیدا شو، لاس یې مات شو، نو ماته چا ویل هغه پوښتنه نه کوي. ما ویل بس خدای دې جوړ کړي، وایي پوښتنې ته ورشه. نو ما ویل د لاس ماتېدل به ډېر مهمې خطرناکې که د زړه ماتېدل، وایي د زړه خو زړه چې لاړ زړه خو پاچا دی. ما ویل چې دا کلونه چې زموږ زړه ماتې ده، کله زموږ پوښتنه وکړه، اوس د ده لاس مات شوی مالې ماتې، خدای دې ښه کړي ورتګ زه ځکه نه کوم په هغه دودیز ډول چې یو څوک د چا پوښتنه نه کوي نو بل یې هم نه کوي. نو ما ویل د موږ زړونه ماتې. نو خبره داره چې دلته د خلکو زړونه ماتې، د خلکو ذهني پریشانۍ دي. نو که چېرې سوله وي، آرامه شي، خلک به ورزش ته لاړ شي، خلک به کار وکړي، خلک به د عاید خاوندان شي، خلک به د کور خاوندان شي، خلک به د موټر خاوندان شي، خلک به د یو ترانسپورټي وسیلې خاوندان شي، خلک به د یو کار وسیلې خاوندان شي. نو طبیعي ده چې پرمختګ
بم رامسته کیږي او حسین بم رامسته کیږي او موږ به د خپل گاونډیانو سره او د نړیوالو سره خوڅه کی د دوی سره خو باید اقل په غسیال قطر کې روان شو کنه سل کاله مخکې موږ دلته ریل لره وس موږ هیڅ نه لرو سل کاله مخکې دلته موږ کارخانه لرله موږ فابریکې لرلې اوس هیڅ نه لرو خلک مخکې روان دي موږ شاته روان یو او بیا د موږ چارواکي د موږ هغه واکمنان چې دي و چې موږ رو هر څه درته جوړ کړي دي او له خلکو اضافه تایید ماخلی چې تاسو دې شاید اوسې چې ما دلته کار کړی دی نو خلکو تایید خو به ورته خاندي خلک ورته چکچکی وي دلته په دې شینډن ته قرضې صاحب وتلی او خلکو ته ویلو چې خارجیان تاسو غواړي چې دلته اوسي تاسو غواړي چې خارجیان اوسي خلکو ورته هو موږ غواړو چې اوسي بس اخی جراته شو چې اوس د خلکو سره موږ څه وکړو نو اوس هم زموږ اوسني واکمنان هم ځي خلکو ته وایي چې ما خو د ټول افغانستان جوړ کړی مې نه دی نو خلک نارامه دي ناراحته دي د سولې په راتګ سره موږ او تاسو کولای شو چې خپل وطن لپاره د ګران هیواد لپاره او نړۍ ته لږ لوړسری اوسو موږ خو داسې کارونه کوو چې خدای شته چې نړیوال ته موږ د شرم اوس نه شو ویلې چې موږ د افغانستان ځکه موږ خپل همناوه وژنو موږ خپل ورونه وژنو موږ خپل مسلمانان وژنو تاسو افغانستان کې یو کس مې ته پیدا کړي چې هغه کفر ویلې یو هم نشته که چېرته نو ته چې یو سړی او بیا ته څه کاره ته محکمه یې ته څه شی نو خبره داده چې دلته موږ ورور وژنه کوو موږ مسلمان وژنه کوو موږ انسان وژنه کوو په دې هیله چې افغانستان کې آرامش راشي او د تاسو د بریا غواړو چې دغسې برنامې لا پسې اضافه کړي چې تر تو د ولسي ذهني تنویر بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ خراغلاس درنلودونکو سهار مو په خیر سه شنبه ده او تاسو رون سهار ګورئ د هوا پیژندنې اداره وایي چې یو موج یا څپه د ورښتونو د افغانستان خواته راروان ده او نن سبا چهارشنبه افغانستان ته رارسیږي او په د چهارشنبې او په ډېرې ګمان د پنجشنبې په ورځ به د کابل په ګډون د هیواد په مرکزي سیمو کې بارانونه وورېږي خو جنوبي سیمو کې دغه ورښتونه کم اوسي خو مرکزي او شمالی ولایتونو کې به ورښتونه وي او د راتلونکې شنبه ورځ به هوا نسبتا یخه یا سړه واوسي نو په دې هیله چې دغه ورښتونه موج راورسي د پیل د ژمي شو نو د خیر ورښتونه واوسي او په خیر سره تیر شي. بله او دوستانو هغه کسانو یا هغه هیوادوالو چې کورونه هم په مناسب ځای کې نه دي یا هم د اوبو لاره یې یا هم د سیند تر څنګ یې هغوی د هم ډېر زیاته پاملرنه کوي ځکه چې تر دې دمه خو به ورښتونه نه وشوي و ډیر وخت مخکې نو ځمکه هم البته وچه شوې ده پر دغو موضوعاتو باندې ډیر زیاته پاملرنه کوئ خصوصا د ماشومانو ساتل او د سپینګرو ساتل دا د موږ تاسو باید دنده واوسي چې ډیر زیاته پاملرنه هم دوی ته وکړو چې خدای دې نه کوي سبا ورځ ماشومان او د دې تر څنګ هغه کسان چې سپینګیرې دي د کومو ستونزو سره مخامخ نه شي نو ریکارد برخه ده دغه برخه به تاسو ته وړاندې کړو وګورو چې همکارانو مو بیا څه چمتو کړي. بله په دې برخه کې دغه کسان چې د قف څخه د جال په شکل باندې افغانۍ نه دي چې د خرڅېږي په پفک ماشومانې چې پوهوي د همغه څخه اوکتر لارج سوپ بابل هغه د پخانۍ د سوپ یا د صابون یا د شامپو غرترینه پخانۍ وغه لري چې ډېر جالب ما فکر کوم چې یو جال دی یا جالي ده چې که شوی دا مخکې د کشمات فکر سوی و سی په خوا به مثلا دغه ماشومان یو وسم شته دی په بوتلونو کې هم د سی یو قف یو شی جوړی بیا مغه پوکي بالکل خدا غرترینه هغه تر اوسه ریکارډ دی ساتلی. بله او دا به ډېر زیات څونه ښایسته او څونه ښایسته رنګونه پکې ځای په ځای شوي او د ده رنګونه چې سړی ګوري لا هم هغه ډېر خوند کوي رنګونه یې هم ډېر ښایسته دي. بله دا ول په زړه پورې برخه ژوند کې انسان که تمرین وکړي پرکټس وکړي هر څه ته رسیدونکي دي. د هوا حالات ګورو دا چې په راتلونکو څلورو ساعتونو کې د کابل په ګډون د افغانستان د یو شمېر نورو سیمو د هوا حالاتو وړاندوینه په څه ډول ده؟ رابشو کابل تا کابل اسمان شینده تا دخل وارد درجه نون است چیتا چلور جلال آباد اسمان شینده تا دخل وارد درجه شپگ ویش چیتا یوول است کندهار اسمان شینده تا دخل وارد درجه دریویش چیتا شپگ مزار
مزار شریف آسمان شین ده تودخی لوار درجه اولش چوشه هم نه هرات هم آسمان شین ده تودخی لوار درجه شل چوشه هم اوه گردیس هم آسمان شین ده تودخی لوار درجه شپار از چوشه یو کندوز آسمان شین ده تودخی لوار درجه نون از چوشه شپک او په پای کې فیض آباد آسمان شین دی تودوخې لوړه درجه نونش ټیټه هم اته درجې اټکل سوي بله اوس د اسعارو بیې ګورو دا چې نن د کابل په بازارونو کې افغانۍ د نورو بهرنیو اسعارو پر وړاندې په کومه بیه کې دي یو ډالر پیرودل په شپږوي افغانۍ نوي پوله پلورلی هم په شپږوي افغانۍ یو پنځه نوي پوله همداراز پاوند پیرودل په نهه نوي افغانۍ پنځوس پوله پلورلی هم په نهه نوي افغانۍ یو اویا پوله سعودي ریال پیرودل په شل افغانۍ دېرش پوله پلورلی هم په شل افغانۍ یو پنځه څلوېښت پوله همداراز یورو پیرودل په نوي افغانۍ پنځوس پوله پلورلی هم په نوي افغانۍ یو اویا پوله اماراتو درهم پیرودل په شل افغانۍ پنځه اتیا پوله پلورلی هم په شل افغانۍ یو پنځه نوي پوله سر پاکستانی کلدار پیرودل په څلور سوه یو اتیا افغانۍ پلورلی هم په څلور سوه یو اتیا افغانۍ یو شل پوله زر هندۍ کلدار پیرودل په زرو څلوېښت افغانۍ پلورلی هم په زرو څلوېښت افغانۍ یو شل پوله زر ایراني تومانه پیرودل په درې افغانۍ شپېته پوله پلورلی هم په درې افغانۍ اتیا پوله او یو روسي روبل پیرودل په درې نوي پوله پلورلی هم په یو افغانۍ اول د اسعارو بیې چې نن د کابل په بازارونو کې په همدې حد کې ټاکل شوي خو د ورځې په لړ کې د راکړې ورکړې پر اساس دا امکان لري تغییر وکړي درنو لیدونکو بله برخه مو معلوماتي برخه ده او دې برخه نه وروسته بیا ځو د اتو بجو خبرونو ته خو مخکې د اتو بجو خبرونو نه زموږ همکاره مینه اکبري نن څه ناوخته راورسېدله د هوا حالاتو اسعارو بیې برخه مو رامخکې کړله نو و وګورو چې د څه په اړه معلومات راغونډ کړي دي مینه په خیر ستړي ماشي مینه ډېر مننه مرسل صادق هم صاحب په خیر وي اشمه صادق هم صاحب په خیر وي قدر من لیدونکو زما سلامونه او نیکه هلي هم منه هله د شروغ جوړ اوسي او خاصه سهار مو پیل کړي اوسي نو مرسل جانې ته هم میوي د ډېر زیات خوښي نو ته راته وایې چې نن می خصوصا هم دغه میوه کنه املوک املوک واقعا ډېر ښه میوه ده او ډېر زیات امروت البته امروت او املوک هغه سپین دي چې دانه دانه لري خوشبوي چې دا امروت دي دا امروت په کله معلومات چمتو کړی دي او ډېر ښه خوندور میوه هم ده او دغه موسم هم ده او په همدغه موسم کې ډیر زیات هم پیدا کیږي بالکل نو قدر من اولیدونکو زه په پیل کې ته اشاره وکړم دا چې په امروتو کې کوم ویټامین نه دي په امروتو کې چې کوم ویټامین نشته لکه ویټامین ای ویټامین بی ویټامین بی شپږ او همدارنګه ویټامین دی هم شتون لري نو فکر وکړئ په امروتو کې چې دومره ډیر ویټامین نه دي نو زموږ اساس روغتیا ته څومره ډیرې ګټې لري او بل دا چې کم کسان چې مثلا امروت خوري د امروت کوم خواږه چې ده هغه د شکر د ناروغانو لپاره هیڅ ډول زیان نه رسوي بلکې ګټې لري نو دا زموږ همکارانو راتوي زه کوم غلطه کړې نه وکړه نه دا هغه املوک دي دا یو د ګلاس او البالو ګلاس نه په څنګه کې شایګر دی یو د املوک امروت فکر کوم چې سپین د دانې لري خلک نه دي یو د امروت دي بله املوک دي د امروت دي یعنی فای املوک دي ته وای چې امروت دي دی چې امروت دي امروت دي خو سیدا خو تاسو زه پکې غلطه کړلم دا څنګه چې خوړلې مې دي خو لیکن تاسو د پیګ جارڅ دي دلته کړم خو لیکن مثلا حق کسان چې د شکر ناروغي لري د مې ورته ډیر زیاتې ګټې رسوي او د شکر ناروغان چې کله کومه میوه چې خوري بیت او چې خواږه لري بیت نه ډډه وکړي ځکه چې خواږه شیرني باب چې دي کوم میوه جات چې دي د شکر ناروغان لپاره زیان رسوي نو لیکن دا کومه خوندور میوه چې ده د شکر ناروغان لپاره ډیر زیاتې ګټې رسوي او حق کسان چې مثلا د زړه ناروغي سره مخامخ دي د زړه ناروغي لري هڅه وکړي چې د ام د میوې څخه استفاده وکړي تر څو چې ستاسو د زړه کومې ناروغي چې دي هغه بالکل لمه نه لاړ شي او بلدا چې په سړونو کې ویل شوی حق کسان چې مثلا د زړه حمله لري د دې وخت د زړه حمله سره مخامخ کیږي هڅه وکړي چې د ام د میوې څخه استفاده وکړي تر څو چې ستاسو د زړه حمله بالکل لمه نه لاړ شي او د دې سن سره مخامخ نشي او د هډوکو د درد لپاره کله چې موږ اوساسو هډوکي درد کوي زموږ اوساسو بدن ام دې ته اړتیا لري به هغه میوې جات یا هغه ترکه
کریبا بخورو هغه خوړو بخورو چې ویټامین دی لري نو ویټامین دی په ټوله کې د هډوکو د درد د تسکین لامل کیږي که غواړي چې د هډوکو درد مو له منځه لاړ شي نو تاسو هم هڅه وکړئ چې د همدې خوندورې میوې څخه استفاده وکړئ تر څو چې تاسو د هډوکو کوم درد چې د هغه بالکل له منځه لاړ شي او ویل شوي دي هغه کسان چې مثلا کم خونه دي وینه مو کمه ده که غواړئ چې مثلا وینه مو زیاده شي هڅه وکړئ چې د همدې میوې څخه تاسو استفاده وکړئ تر څو چې ستاسو وینه په کافي اندازه باندې واوسي او بل دا چې هغه کسان چې مثلا غواړي که خپل وزن کم کړي میوه او ترکاري په ټوله کې د وزن د کموالي لامل کې نه ده چې د وزن د زیاتوالي لامل شي ډېری کسان په دې فکر دي که موږ مثلا میوه جات وای وخورو زموږ وزن زیاتېږي خو نه برعکس که تاسو میوه جاتی هم ترکاری با بخوری ستاسو وزن کمیگی نو کله چې ستاسو وزن په معیاري حد کې کم شي نو تاسو به د هیڅ ډول ناروغي سره هم مخامخ نشي او هغه کسان چې مثلا ډیری وخت د شدید تبې هم د سردردی سره مخامخ کیږي هڅه وکړئ چې د همدې میوې څخه تاسو هم استفاده وکړئ او تر څو چې ستاسو د سر درد کومه تبه چې ده هغه له منځه لاړ شي ما بل ورځ ځینې کسان ولیدل وایي د ستوني درد لرمه او زه باید مثلا د همدې میوې څخه استفاده ونه کړم بیا باید مړه ونه خورم نو وایي خواږه ده خو نه دا ځینې میوې چې دي مثلا لکه مڼه او همدا میوه چې کومه ده نو دا چې ده د ستوني درد د زیاتوالي لامل نه کیږي بلکې د ستوني درد ښه کوي او بل دا چې مهمه خبره دا ده چې موږ ستاسو لپاره هم ډېره زیاته مهمه ده د ستوني یا هم د هنجرې د صافوالي لپاره هم ډېر زیات مهم رول لوبوي او بل دا چې هغه کسان چې مثلا وینې میکروبي وي تاسو هڅه وکړئ چې تل د همدې میوې څخه استفاده وکړئ تر څو چې وینه مو صافه شي او د ښې روغتیا څښتنان اوسیږي په ټوله کې میوه او ترکاري باب زموږ او ستاسو په پوستکي د پوستکي په ښکلا کې ډېر زیات مهم رول لوبوي نو که غواړئ چې ښایسته او ښکلی پوستکی ولرئ هڅه وکړئ چې د میوه جاتو څخه استفاده وکړئ تر څو چې ستاسو پوستکی ښایسته شي او ښکلی شي نو په همدې موسم کې موږ او تاسو ډېری وخت د لاسونو د وچوالي سره مخامخ کیږو د مخ پوستکی مو خرابیږي ځینې کسان په دې فکر دي دومره وایي چاته وایي خپل ځان مې بد راځي دومره لاس او پښو او د مخ پوستکی مې وایي خراب شوی ده نو تاسو هڅه وکړئ چې د میوو څخه استفاده وکړئ کله چې میوه جات خوري ورسره لغنه چې لږ اضافه کیږي لږ ټوټه راوخلي په خپل پوستکی باندې مخ په پوستکی باندې وسلوي او همدارنګه د لاسونو او د پښو په پوستکی باندې ځکه چې د لاسونو د مخ پوستکی یوازینی مواد چې یعنی په ډېره سمه توګه باندې ښه کولی شي هغه طبیعي مواد دي مثلا ځینې ترکاریګانې او همدارنګه ځینې میوه جات چې دي نو هڅه وکړئ چې تاسو د تازه میوو څخه استفاده وکړئ بله ډېر ښه معلومات او د دې په لیدو سره ما ته یو ټوکه هم یاد شوه جالبه ټوکه تر ټولو همدا و چې زه بیخي نه د لکړه ما معلومات د دې څخه ګلاس چې د یالو بالو چې د تزین ګلاس او زید یالو بالو وایي زید بیا ورته یو بل څه وایي دغه درین د امرو ته املو دا تر مزه غي قسم کوچنی کوچنی دي تور تور کنه واړه واړه مکتبو مخت چې خاصي غته مملو کوي کنه مملو کوي غته نو دغه شان مدارز یو بل چې د دې خواله دا چې دوک متوجه وسې چې دا اوس موسم دی چې راځي اغه کلک وانه خلی کوم چې ډیر کلک وغه به خواندم نه لري په خښوی نه وسی او به دا خله قسم کوي کنه انو چې نرم شوی اغه نرم به خوی اغه نه استفاده او بل چې ګټه ډیره زیات لري بیا غ نور چې د سپین چې د مازدانی دني اغه د سورغه ویټامین هم لري او د اعصاب تسکین لپاره هم ډیر بله ډیر زیات مننه کوو بیر تر اگرزو مکسره پات شي خراغلاس درنولدن کو زرغون بند برخه ده او په دې برخه کې څلور ګلالي ماشومان چې کوچنی ډاکټرانی دي را سره په خبرونه کې میل منی دي او دوی نه بزینه پښتنه هم ولرو او به ګورو چې خبرونه هم سره وړي دي نومونه خدای وکړي چې اشتباهات وروته نه کړم طیبه چې زما تر څنګ نزد سیلای او نسیمه جان او شحلا بله بله خایسته نازولی ماشومان دي ستړي مشي په خیر اغلی خبرونه ته تخیه تای بجان شروع تو کا السلام علیکم مایک لکس در نیجر تو لسان دا غسه السلام علیکم تاسو ته شمشاد کارکون ک لیدین کتا او بیا د مخ خپل پلار جان ته د مانم تای بس راځ دې د درم ټولګي زکون کیا پلار جان لکه چډیر در باندې ګران مور جان دیونه ویلې څنګه نه ډور ګران دی نه خپل د پلار جان ویلې مور جان دیونه ویلې ها لکه سی پلار لګډیر ګران درم کړه صحیح کا سیلی نہ دوڑا گران وی خو خیر ادب ددی چھ خ په خیر اغلی سیلی السلام علیکم تاسو ته تسلی دن کو ته زمان نوم سیلی ہدایت درن ټولګه زتا کوون نو ما خدای آفرین او تاسو السلام علیکم زمان نوم نسیمه د پلان م فدا محمد درم ټولګه زتا کوون کیم نو ما خدای شالا زمان نوم شهلا فقری د درم ټولګه زتا کوون کیم
نعم خدای ټول په یو سنف کې آها نام خدا زواین ټول یو څنګه یو ځای راغلی څه حال به سنف کې څونه به شوخی کوي شوخی کوي شلا نه ښه سارا جان دارت وای چې درسونه څنګه تیریږي درسونه دی وای کنه خو خب تیریږي کوم مضمون کې ډیر لایق یې ریاضی ریاضی کې بله نسیم جانه تاسو ساینس کې ډیر تکړه یې ښه څه مو راوړي دي نسیمې تاسو خپله خپرونې ته څه راوړي دي مایک واخله ښه د ژوندۍ موجوداتو او غیر ژوندۍ موجوداتو په اړه څه ویل لري Living things, non-living things. Living things خوراک کولی شي، non-living things خوراک کولی نشي. Living things حرکت کوي، non-living things حرکت نه کوي. Living things ساه اخلي، non-living things ساه نه اخلي. Living things خوراک کوي، non-living things خوراک نه کوي. Living things نسل زیاتوي، non-living things نسل نه زیاتوي. صحیح. ډېر ښه. او نباتات خپل خواړه څنګه تیاروي؟ نباتات خپل خواړه په خپله تیاروي. دی عملي زیي ترکیب ته پټ سنټنسز ویل کیږي. څومره بېغمه دي خپل خواړه. هیڅ ماش ضرورت نه لري خپل خواړه ته میمو باندې شګه یې کړه ځمن جانا نور تیاری ښه. حجرات څه ته وایي؟ حجرات سل ته ویل کیږي. هغه واړه ذره چې په سترګو نه لیدل کیږي او ټول ژوندي موجودات ورڅخه جوړ شوی دي حجره یا سل ورته ویل کیږي. سلا جان د پنځه حصونو پر خبرې کوي کنه ځینې بیا وایي شپږم حصه هم ځینې وایي ما شپږم حصه چې وګړو خواستن پنځه حصه دي کنه پنځه حصه سنس اف سایت دی لیدل هي سنس اف هیر دی اوریدل هي سنس اف سمیل دی بوی کول هي سنس اف ټیسټ دی خوند اخیستل هي او دی سنس اف ټچ دی لمس کول هي بله د دې اډوکو په اړه هم وایي چې څه دنده لري هډوکي موږ ته کار راکوي موږ یې وچه درولې او موږ له نرمو برخو څخه ساتنه کوي لکه مغزه زړه او سکی ښه ډوډۍ خوړل انسانان ته او سا اخیستل دا ولې ځکه چې انرژي پیدا کړو انرژي نه وي بس انسان حرکت نشي کولی کنه ښه طیبه جانه ښه څه لرئ ښه ښه موږ پوښتنه وکړه ټاک باک پوښتنه ته وایي اورم نه خبر نه دی چې مغزه څه دنده ترسره کوي مغزه د انسان ټول بدن کنټرولوي د باز مغزه خو بیس دنده نه ترسره کوي قرار ویدی کنه د هضمي سیستم تشریح کا هضمي سیستم اول چې موږ ډوډۍ خورو د غاښونو یا ټیټ په واسطه مایده کوو بیا دی مری ازفګس په واسطه دی میډي سټومک ته میډي کې یو رقم تیزاب چې هغه ګاستریک جوس وایل کیږي ګاستریک جوس ډوډۍ باندې توي کې الی وړو وړو زړو یې مایده کړی دغه مایده چې ډوډۍ وړو کلمو سمال انټینټس تلار شي حالت اور باندې دوه ډول تیزاب چو پانګراتیک او بل جوس واچول چې دمنه وړو وړو زړیو وسل چې بدن د جذبې دوه ور کې دغه ماده شوی ډوډۍ ویلی په واسطه بدن کې وین تجف کې وینې بیا دی سیل هر ته وسی بله دا خو اختیار هم تاسو ډاکټران یې تم ریاضی کلایقه نه انګلیش کلایقه ته کوم مضمون کلایقه انګلیش کې او ته ساينس کې تایل ریاضی کلایقه کنه ضرب زبانی به ټولو خزداوی صحیح تراتو پورې ترسو مایک ورکه غته خیا وزرب زبانی به توه یا ودا وای ښه کوم زرب زبانی وای څو اسانه درته د څلور څلور توه بل ودا وای زه ولی ماشا ملوی خپل ځان ولی نه اشماتی وای دن جون یک چار چار دو چار هشت سه چار زده چار چار شنزه پنج چار بیش شش چار بیش چار اف چار سی اف چار سی و شش نون چار سی و شش نو چار حالت نکه چیز مام زنه ده گره از نشم کما که نو چار سی و شش ده چار چل ده چار چل آخر از ما اول از ما زده یک چار چار و آخر از ما ده چار چل دامی طول زده کردی خیسته تو باوسی اقبه تو وی عریب چو وی آسان یا دو دو وی مای بیخیوم زنه ده تدسی وک اشمت بیتست وی زه اشمت وی خانم ما پختنه تا نه کړی ته بل پختنه ما نو که ښه څه غوړې پر خدای کې راتلونکي څه د نه جوړې شي په خیر انجنیر او سلیجانا ډاکټر دا ټول نام خدای ډاکټران غوړې انجنیران غوړې وسینو پراته دی غین نه غوړې کوم خون کې سي نه نشته خون کې به خپګې نشته زه غواړم تا غواړی شاله ته ورسو شاله غواړی ته سو د تنفسي سیستم په اړه معلومات ورکړی کنه نه دی پني
ریسپیرټوري سیستم یا تنفسي سیستم د اکسیجن اخیستل او د کاربن اکسایډ خرجول ته تنفسي سیستم ویل کیږي. موږ د خلا یا د پوز لارې ساخ لغاوه چې هغه ټراخیا له لارې لانچ سږو ته بیا ځي زړه ته زړه کې وینې سره یو ځای چې زړه ټول بدن ته پمپ کړي د زره ټول بدن ته پمپ کړي بیا د اکسیجن ټډ بلډ د سیل سره یو ځای شي سیل بیا د مایتوکاندر یا د هضم شوی ډوډۍ سره یو ځای شي په پایله کې انرژي سیوټا او کاربن اکسایډ او فضله مواد جوړ شي حجره به د ژوندۍ پاتې کیږي بیا ته زړه ته راسي زړه یې د سږ نه د خلې د پوز بالکل خیر کړه تاسو لري انی واغ استاد دوی نه درغله خون کې که چې مننه ترې وکړو خیر مننه ترې کو خون کې نه ښه اتم سدان د لري دا به نسیمه جان وایي اتم هغه ورزل چې ما د تقسیم ور نه دی او ټول جهان ورسخه جوړ شي دی اتم ویل کیږي مثال اکسیجن اتم او 2 کاربن اتم سی نیوټروجن اتم ان ما اتم په درې ذراتو جوړ شوی الکترون پروټون نیوټرون الکترون په ای سره خدل کیږي او مثبت چارج منفی چارج لري پروټون په پی سره خدل کیږي او مثبت چارج لري ان نیوټروجن نیټرو په ان سره خدل کیږي او خنسا چارج لري هیڅ چارج نه لري اتم په دوه برخو ویشل شوی دی نیکولاس او اوربټس هسته د اتم شا خواخ کې چې الکترون او پروټون په کې موقعیت لري او مدار د هستی شا خواخ کې چې ایمیجینری لینز ورته ویل کیږي او نیوټرو پروټون ورسره تاویږي. بله اوس د ماده په اړه هم غواړم چې معلومات ورکړي. ماده څه ده؟ Madam. And things which occupy space and has some mass is called matter. Har haga che faza ashghal ukri katla walari haga ta mada wal ki example la kache pen iron mobile water etc wagaira mada padri bar khushal shweda solid jamat liquid maye gas gas. Namo khodai da ta sur tul pe yow sanf ki kana ratso gawal namra da za dom namra ma wal namra alak خا دریم نمره څوک ده؟ خا څلورم پنځم او به شکه په خدای نامو خدای ټول خو تاسو په پنځم یا دغه څو چې د ټول مکتب کې منل شلم پنځم شم نه نه راغله پاس کنه زه شلم شپیتم هم او ټول سم کې هم شل یا شپیته نفر او هم دونه کسان خا ابراسو شمسی نظام په اړه ته خبرې کوي. شمسی نظام مایک سونی سم مایک شپاورا سپاره وایا شپاورا څنګه راځي شپاورا مر زکه د مر شخوا تا وی کی د سره شپاورا رمسته کی کی دوه حرکتونه زمکه دوه حرکتونه لري او چې د مر شخوا تا وی کی او دوه میچ د خپل ځان کې تا وی کی داله د زراته نوم یې فوټو نو دی. ښه تا چې انګلیسي کې لایق یم صحیح بچه نه انګلیسي کې څه راته وایې د بدن د غړو نوم نه اخلي د نور اشیاو نوم نه اخلي تاسې یې ده نه خو زه څه ته شروع کړه څه مثلا لاس ته څه وایې سترګو ته څه وایې پوزې ته څه وایې ویلی سې آی سترګا نوز پوزا موټ خله ټیټ غاخونه ټانګ ژبه ایر غوږ فیز مخ هند لاس فوټ پخا آی برو وریزی آی لیش بانا آی لیش دا آی لیش ماوز دا که آی لیش ترس ماوی لی دا بانو تا چو انگلیسی که آی لیش ها دا ترس پوری اول زلی چیزا برو مده لغت آی دام بزا که آی لیش بزینی خپل آی لیش سختگی گری ساختگی آیلش نمره یو بلش کنه لکه د موټر طرفا کو نه غنده ها ډیره مننه. نو په خیر درسونه سره وای اوس زمي خو مکتبونه رخصتي کې په خیر سره کنه. نو په څه پلان کورس زې کور کې درسونه وای کورس زې که قران کریم هم وای مدرسې ته زې مدرسې ته نه قران کریم دز نه ده زه زمي د کور کې مون نه حدا غسې ده دا ډیر مهمه ده ګور د نور درسونه تر څنګ قران عظیم شان باید اتمان سم نسیمه مایک ورکا نسیمه جانې په دې اړه راته وایا چې کوم پیام لري د همزولو د پاره د دوستانو د پاره د څه وینا ورته لري ګرچې دوی به هم پیام ولري تاسو به سره ورته زغړم چې زمونږ وطن کې صلح راشي ان شاء الله او تاسو
زموږ په ګران افغانستان کې سوله نشته. زه له خپل مشران څخه هیله کوم چې سوله راوړي راولي. که چیرې هغوی سوله را نه وسته نو زه چې لشم بیا سول راوله. آفرین انشاءالله. یو طیبه ما خپل هیوادوالو ته دغه پیغام دی چې خپل وخت څخه استفاده وکړي، خپل وخت ضایع نه کړي او درسونه ووایي. له ولسمشر څخه مې دغه هیله ده چې موږ ته د درس خاص زمینه برابره کړي او دا مې هیله ده چې افغانستان کې سوله راشي. زه غواړم په افغانستان کې سوله راشي او موږ ته وکولای شو تر څو ښه درسونه ووایو. آفرین. هغه پوښتنه چې دې تکراري پوښتنه ده، همیشه هر چا کې څو خویندې څو ورونه یاست؟ درې ورونه لرم. ښه، درې ورونه. مشران دي تانه؟ نه وړکي. ښه، تانه کشران دي؟ درې ورونه. کور کې څوک درسره مرسته کوي چې درس ووایي؟ اماګان مې، کاکاګان مې. ښه، نو ته مشره یې د کور؟ د ورونو. د ورونو مشره ته، درې ورونه ته مشره، بیا نور خویندې تانه مشران دي؟ نه نه. څلور خویندې ورونه یاسئ؟ نه، زه یو خور یم او درې ورونه لرم. دغسې که نه وایې چې درې ورونه یو خویندې. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. مرسته تفاوت هم نه لرئ؟ خیر. ښه، او کور کار کوي رښتیا شاله جانې که نه؟ هو. څه شي کار مثلا؟ مور سره کومک کوم. دیګ پخوای سي؟ د استادانه ده نه څه پوښتنه کوي. لوښ مینځل مشله دي. ځینې کوچني کوچني کارونه نه، کوچني کارونه، کور کې پاکوالي، کور کې سم اخلي که نه؟ د مور خبره به منې که نه؟ نجونې لږ زره زبان باز وي، کله کله مور سره ژبه نه کوي. نه، ګناه لري. ګوره ښه، مور سره ژبه مه کوه. ښه، او نسیمه جانه؟ زه څلور خورزم. نسیمه نه میږي دومره ژبه ورسره ده. ښه، ته خو باسې نه یې؟ نه. نه ده؟ ښه، کار کوي مور جانه سره؟ و څو خویندې ورونه دي؟ زما دوه درې خورګانې، یو څلور ورونه. ښه، څوک درسره په درسونو کې مرسته کوي؟ پلار مې او مور مې، خور مې. ښه، ډېر ښه، کور کې حتماً مور جانې سره مرسته کوي؟ هو. کوم کوم کارونه دې زده دي په کور کې؟ که دسترخوان پاکولی شم او لوښې مینځلی شم. ځکه عادت شي باید کار سره. دا مهمه نه ده چې هلکان وي که نجونې، باید کار وکړو که نه؟ او سلی جانه، څو ورونه څو خویندې هستئ؟ زمانه دوه یو غټ لرم او یو غټ ورور لرم او زمانه یو کوچنی ورور او کوچنی خور لرم. ماشاءالله څلو پنځه نه یوم کم نه دی کنه؟ زه خو چې پیګم مسلې بکور کې مور جان سره ډیره همکاري کوي. همدسته مثلا کوم کارونه مور جان ته کوي؟ لوښې مینځم. نافرین. چپس بخوام. نام خدای. او دسترخوان او صافی کولای شم. نام دسترخوان صافی آسانه ده، هغه کوي کنه؟ دسترخوان صافی کول آسانه. تای به هم د کاریګر اخکاری کنه؟ هم د زده کار کوي کور کې؟ و کوم کارونه دې زده دي؟ دسترخوان پاکوم، صافی کوم، هګۍ پخوم، چیپس او لوښې مینځلی شم. نام خدای، دا ډېر کار هم دم ډېر زیات کار دی چې تاسو کوئ، ځکه چې تاسو درسونه هم وایئ، خپلو درسونو ته هم باید ورسیږئ، همدا چې مور جانې سره هم مرسته کوئ. او بل دا چې حشمت په کور کې کوم واړه ماشومان چې اوسي، هغه راوړه دا راوړه ټوله ورځ باندې په همدې باندې تېرېږي، نو ماشومان هم د موږ تاسو سره همکاري کوي. بلې، ماشومانو باندې شفقت، ترحم، دوی سره مینه، دا سنت طریقه ده. باید په ماشومانو شفقت، ترحم ولرو، دوی سره مینه وکړو او دوی باندې چغې ونه وهو. خیر، نیکې لارې ته سوق کړو. خو ځینې میندې دي که نه، ماشومانو باندې چغې وهي، غالمغال کوي، دا بیا دوی په ذهن باندې منفي تاثیر کوي. طیبه، د اونۍ د البته ورځې نومونه په انګلیسي باندې موږ ته وایي، همدسته؟ بیا یې وروسته ته وایي. ساتردی، سنډی، منډی، تیوزدی، وینزدی، ترزدی، فرایډی. نعم خدای. او د میاشتو؟ جنوري، فبروري، مارچ، اپریل، می، جون، جولای، اگست، سپتمبر، اکتبر، نوامبر، دسامبر. دا زما پخوا زنه وي، خو ویل دم چې کله کار کوو زموږ معاش په همدغه دی. داخلي تاریخونه د اجمل چې اجمل د انګلیسي زنه ده، داخلي تاریخ به نه پوهېږي چې عمل پسې سو ورځې کې میزان. خو خارجي چې پکړنو کې ټول سپیل سره زده دي، ځکه چې معاش په تمه وي. بله، چې ځان شي معاش خو بیخي بیا سپیل نه یادوي. بیا پوښتنه کوي کوم میاشت وه؟ ښه، د افغانستان په اړه به راته وایي چا جوړ کړی او چا خپلواکي اخیستې؟ بیا ځلې افغانستان احمدشاه بابا جوړ کړی دی په 1950 کال کې. غازی امان الله خان بیا ځلې ازادي اخیستې ده په 1990 کال کې، له انګلستان څخه ازادي واخیست. نعم خدای، دا د تاریخ په اړه هم معلومات لري. او تاسو څه شی لرئ؟ ښه، داسې وکړئ، تاسو څلور وړه، تاسو څلور وړه، یوه یوه پوښتنه له دې نه وکړئ. آسانه پوښتنه یې ولې د اشمت کاکا نه نه؟ خیر ده، زما دا خبره وکړه. خیر ده، یوه پوښتنه آسانه پوښتنه ده نه وکړئ. یوه پوښتنه ده نه وکړه.
فکر کوم چې تاسو پریزنټر یا نطاق دا ملمنه ده یو پختن دنو کا یاد نه وته لیدا خیر What distance? No times. زمان وخت نه زمان هغه شان پریده هغه پریده عادي پختن درو کوم را سخت پختن نه لا تاسو جواب کوي هغه شان دانش کوي آسان پختن درو کا آسان پختن درې مقصد د اشمت د دې چې کورنۍ پاره پختن وکړه نه کورنۍ پاره یو آسان پختن وکړه انګلیسی باندې نه انګلیسی باندې انګلیسی کې بلکې یو ریاضي پښتنې ضرب زبانی پاره چې وایي څو راتوه یا مې یو حساب یو څه پښتنې درو کړی یا مې بل پښتنې دویم ضرب زبانی وایي دویم خو مازدانه ده د پنځم په داسه جواب سیدا یو دوه سیدا زاز کومه کې میا دوه دوه نه هغه د اشمت د ستې چې دوه دوه مزدانه د پنځم زاسم په خوانځي کې یوازې هغه نمرې به مې چې کم یې خسته په ریاضي کې وي نو دوه دوه مزدانه دي پنځه پنځه لاس دا به مزدې څنګه د ګور ساز لاس پختن تاسو نو کړی تاسو جواب کړی یاب کړنه ساز ورنه کړه کوم نن کوم ټوکې مخاله فقط د لپاره چې تاسو فکر وکړل شي ډیره مننه شاله جان نسیمه جان سیلې جان او طيبه جان د سره په خیر سره په خیر سره خپل موخته ورسېږي او کور مدان مننه خیر ډیره مننه دې بیر تر اگرزو مخسرہ پات شي به هم سړی مشه په خیر اغلی خبرونه ته ډیر زیاته مننه چې تر دې د محمود مخسرہ ملتیا کړي په دې برخه کې د مخسرہ خغلی عبدالقادر مطفی چې دوی هم د قانون او پرولیم وزارت ویان دی پر غیر قانوني ډول د قانونو استخراج او دا چې کومې پروژې چې دوی تر دې د عملی کړي دي کومې پروژې دي او کوم مادنونه استخراج شوي کوم پاتې دي په ټوله کې پر مادنونو وضعیت باندې به هم خبره تری ولرو هله دا چې په دې برخه کې تاسو هم د مخسرہ ملتیا وکړي ستړي مشي سهار مو په خیر ډیر مننه سلامت اوسئ ژوندۍ سمڅي صاحب فرصت محدود د دا چې په ټوله کې د دغه وزارت د کارونو د خطر سرکول لپاره څه پلان لري هغه څه چې څوغونو په ترڅ کې د ولسمشر لخوا د ټوله کې د حکومت د رهبرۍ لخوا تصمیم ونیول شو او د لاسرونو په توګه یادول شي څه دي ټوله اول د افغانستان حکومت قانون سکتور یو ډیر مهم ارزښت لري او غلمړي توبونو کې چې د افغانستان حکومت لپاره د دې سکتور کې دی هغه ډیر واضح دي مونږ د قانوني پروسو ترویجولو لپاره او په خصوص د غیر قانوني کیندونو مخنیوي لپاره په لزګونو د صاحب چې اول مشخصه کړي دوه کټګوري کې مونږ غا صاحب سروې کړي او دریمه کټګوري کې به اوس مونږ شورا ال اقتصادي ته د صاحب وړ ترسو مونږ غا پروسی قانون مندي کو په لزګونو ډیر د صاحب دي چالت خلک غیر قانوني کیندونو کې دخیل وو مونږ غواړو چې د پروسی قانون مندي کو تر یو خانه مونږ وای تر لاس کو بل خانه مونږ مسونیت استخراجي تضمینه برابر کو دریم مسله د غیر قانوني کیندونو مافیا او وسلوال مخالفین چې بحث مطرح ده په دې برخه کې هم محافظت کمیټه یو لړ اقدامات تر لاس لاندې نیولې دي هغه صحیح مونږ مشخصا د ټولو ولایتونو معلومی کړی دي چې په کوم سیمو کې مونږ کم نه و غیر قانوني کیندنې لرو د قانونمند پروسو لپاره په لسګونو ساحه مونږ په ساختماني موادو کې صنعتي منرالونو کې همداشان په نورو برخو کې مشخصه کړی چې د سره به مونږ کولای شو هغه از مونږه اساسي هدف چې قانون اقتصادي رفاعت بوزي اقتصادي ګټي مونږ ته لري هغه کې به مونږ وکولای شو عام خلکو ته د کار زميني برابرۍ کو او مونږ وایدو ته ضرورت لرو تر ټولو مهمه مسله پکې دا و چې موږ د ابتکار شفافیت نه وخت سازمان غړي توپ بیا لسر تر لاس کړ چې دا د سکتور د پراختیا لپاره په سکتور کې د بهرنی پانګې د جذب لپاره او په دې سکتور کې د یو بین ملي اعتماد لپاره یو ډیر مهم بحث و چې د دې غړي توپ موږ ته دا زمینه برابرۍ چې ترسو موږ بهرنی پانګوال په افغانستان کې د سکتور کې پانګونې ته وهد څو تر څو راشي دوی افغانستان کې په دې سکتور کې پانګونه وکړي بل مهمه مسله دا چې موږ غا تیری پروژې چې موږ یو تعداد پروژې عملا لاسلیک کړې وي په غي معنی په غي کې کوزونو برخو کې هغه تخنیکی او حقوقي مسلې وي هغه هم یو لړ حل شوې چې موږ ته د زمينه برابرۍ چې موږ شفافه وي تر لاسه کوم موږ سکال په ملي بودیجه کې
دی انکشافی پروژو برخه ډیره مشخصه کړي ترسو مونږه د سکتور پراختیا لپاره زمينه برابر شي. مونږ په نفت او غاز برخه کې په هرات په هلمند او په کټواس کې خصوصا مونږه نفتی سرویګان په پام کې نیولې چې سکال بودیجه کې هم مونږه د انکشافی برخه کې دا نیولې دي ترسو مونږ کولای شو هایدروکاربن برخه هم چې یو ډیره مهمه برخه ده هغه کې هم مونږ پرمختګ ولرو. څلور څاګانې مو نوري په جوزجان کې تر لاس لاندې نیولې ترسو مونږ هغه دوه څاګانې چې زموږ په کامیابۍ سره تفحص و اکتشاف او استخراج ته زمینه برابره شول او عملا استخراجي پروسو ته اماده شولې. همداسې څلور څاګانې نور هم په پام کې دي. دغه څاګانې دي چې افغانستان حکومت په خپله پانګونې کوي. مونږ په حدود دي شپارس میلیون ډالر په دواړو څاګانو باندې پانګونه وکړه. اما موږ ته په دوه کلو کې شپارس میلیون عواید راکړي ده. همداشان هر څا به موږ ته په مشخصه توګه میلیونی ډالر عواید راکړي چې دا زموږ د اقتصادي پراختیا لپاره ډېر مهم بحث دی. بل موږ کولای شو همدې ګاز نه د انرژۍ د تولید پروژو کې ګټه واخلو. تاسو ته معلومه ده چې موږ بیات او همداشان په مزار کې د غزنفر ګروپ دوی سره مونږه د آی پی پی یا د عامه مشارکت پروژې لرو. مونږه ګاز نه طبیعي ګازونه مونږه انرژي تولیدو. انرژي بیا مونږه خصوصي سکتور ته ورکو. برښنا شرکت هم دا شان بیا خلکو ته ورکول کیږي ترڅو ګټه ترې واخلي. نو زموږ هدف دا دی چې په سکتور کې هغه کوم پوتنشل او ظرفیت چې موجود دی هغه اقتصادي پوتنشل او ظرفیت لاغې نه ګټه واغستل شي. مونږه خپل اهداف دی اوایدو لپاره مشخصه ټاکلی ترسو مونږه په وګد مهاله کې یعنی زمونږه پروژې په مثلا 1400 کال کې مونږه دا پروژې ولرو. نو زمونږ اوایدو په 1401 1402 1403 کې راځي. یعنی همهاله زمونږ په یو کال کې اوایدو نه راځي. زمونږ ځینې پروژې دي چې 15 کاله بعد مونږ ته اوایدو راکړي. یا فرضاً زمونږ ځینې پروژې دي چې هغه دوامدار پروژې لکه انکشاف پټرولیم پروژې چې هغه 1.5 کاله مې یاد لري. نو دا پروژې به عملا د سکتور د پراختیا لپاره او په دې سکتور کې چې کوم شته ظرفیتونه دي هغه نه موثره ګټه اخیستلو لپاره زمينه برابره کړي. مونږ اطمینان لرو چې دغه پروژې چې عملی شي یو خلابه مونږ اوایدو ترلاسه کوو. بل خوانه به مونږ هغه کار زمینی خلکو ته په دې سکتور کې برابر. بله تر دې دمه هم د غیر قانوني په توګه ځینې معدن استخراجي پرته اړه آیا تاسو کوم لستراوړنې لري چې بیرته هم هغه وضعیت په خالي حالت را وګرځي د امنیتي چا واکو سره یو ځای تاسو هغه ځایونو نه نظارنه وکړي کتنه وکړي کنه ځینو لرو پرتو سیمو کې البته دغه پوس هم په بد وضعیت کې دي. د قانون غیر قانوني کیندونو لپاره زمونږه عملا کوم د عمل پلان چې د غي په اساس باندې مونږه اول مشخصه کړی ساحه چې کوم ساحه کوم غیر قانوني کیندنې لرو. یو بحث عموما دا و چې مثلا فلاني ولایت کې غیر قانوني کیندنې لرو اما ممکن هلته مونږ قانوني قرارداد هم ترلو دی. تصور دا کېده چې ځینو کې کیندنې کیږي هلته به ټول غیر قانوني. مونږ اول په مشخصه توګه د افغانستان په ټولو ولایتونو کې دا سروې پیل کړه ترڅو مونږ پوه شو چې په کومو سیمو کې څوک غیر قانوني کیندنې کوي. اول بحث. دوهم بحث دا دی چې مونږ اساسه عملا مشخصه کړی چې څوک دا غیر قانوني کیندنې کوي. آیا خلک کوي زورواکي کوي او کوم مخالفین کوي. د دې لپاره چې مونږ تدابیر ورته ولرو مونږ اولا هغه خلک چې غیر قانوني کیندنې کوي هم مشخصه کړی او هغه ساحې مو په لسګونو ساحې دي حتی په سلګونو ساحې دي چې هغه عملا مونږ سروې کړل او دا سروې مونږ شورا علي اقتصادي ته د دین مونږ چې کله تاییدي واغستله ورسته لاغینه مونږ دا پروسی قانوني. بل مسله دا چې مونږ د اوایدو د ازدیاد لپاره په قانوني پروسو باندې سکل فکر کړی دی چې مونږ به تمرکز په دې باندې کوو چې مونږ قانوني قراردادونه ډیر کو. قانوني قراردادونه څومره چې مونږ ډیر ولرو غیر قانوني کیندونو کچه به کمی. څومره چې مونږ قانوني استخراج زمينه برابر کو دا کچه به لرو کمی. مخالفینو او د زورمندانو مسله خو ډیره واضحه ده چې مونږ فورس نه یا د قوت نه ګټه اخلو. تاسو ولیدل په بدخشان کې یو کان زمونږ وسلوالو ونیو بیرته عملیات وکړه. کرامن جان کې غسه هم بیرته ونیول او هلته مونږ خپل ریټ یا خپل پروسی پیل کړی ترڅو مونږ وکولای شو قانون چلته دی هغه محافظت وکړای شو. دا پروسه جریان او جګړې په حالت کې مونږ په زونو برخو کې مونږ پرمختګ کوو. زونو برخې نه امنکیږي هلته مونږ قانون او غیر قانوني کیندونو ته زمينه برابرې.
کچه د پوخه په پرتله کمه شوې د دلایل دا دي چې موږ یو همغږي رامنځته کړې ده د اداراتو ترمنځ. یو خو دا انتقال د دې ډېر سخت شوی دی، تاسې نشئ کولی په اسانۍ سره یو منرال یا یو منابع د یو ساحې نه بل ساحې ته انتقال کړي. دومره مسله دا ده چې دا د وسلوالو د زورمندانو مسله خو دا خو واضحه ده چې موږ په دې کې د محافظت کمیټې نه کار اخلو تر څو هغوی د دې مخنیوی وکړي او قانوني پروسو ته زمینه برابره کړي. اما دا ډېر مهمه وه زموږ ته چې عام خلک چې په غیر قانوني کېدونکي داخل وو، موږ وکولی شو دا پروسې قانونمندې کړو تر څو له یو خوانه موږ مسؤلیت رامنځته کړو، استخراجي مسؤلیت، له بل خوانه موږ خلکو ته د کار زمینه برابره کړو، او بل موږ شفاف عواید ته لاسرسی. مننه مفتي صاحب، مننه. درنو لیدونکو، خبرونه مو په فیسبوک کتلی شئ، رون سار فیسبوک پاڼه در سره خوښ کړئ او د نن ورځې خبرونه هم وګورئ. خپل همکارانو تاسو نه مننه. تر سبا پورې چې بیا هم ستاسو په چوپړ کې حاضرېږو. په لوی او ځواکمن څښتن تعالی مو سپارو. پاک الله مو مل ښه ورځ. بله، ښه وخت خیشي به تاسو ټولو دوستانو ته. انشاءالله چې سبا بهتره ګرځو. خبرونه چې تاسو ته بیا هم پر مختلفو موضوعاتو باندې خبرونه وړاندې کړو. خو تر بیا ښه وخت. لا لدلمو مننا.